لاغين بعد بلا علامه داده دا دري علامي بذكر كو دا دري وانا يو بل سرين جديد و بيو حديث كرا غلي دي دري نخي داغين بعد سود بعام شي سود بسي شي عام بشي زنا بعام شي او دا شراب وسكل بعام شي دري نخي دي زنا بعام شي سود بعام شي ها او دا شراب وسكل بعام شي حديث كده رازي صحيح بخاري صحيح مسلم كده حديث ده ده انس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي ان من اشراط الساعه ده قيامت بنخو كيون خداده ان يرفع العلم ديني علم بختمش ده بخبل زي كده دي مسلي وزاحت كومه ويثبت الجهل او جهل بعامشي خلق بد ديننا خبري كمن اخي تي من ذكر كولي غدادي ويشرب الخمر او شراب سكب عامشي اذا قامت بعلاماتك وعلامتها تي شراب بسيشي عام بشي حديث كي دار ازيك ان پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي واذا ما بومت كي بديشي خلق بيداشي تي زنا او شراب با حلال غني دا غبريد جي عام بشي حلال بيغني نمونه بوله بدل کی هم دغه نشه به کوي لکه نن سبا چې د شرابو د پنځوسو نه زیات نمونه دي دا جی پلانی شی دی او دا جی پلانی شی دی او دا د دماغو د فرش کولو دپاره دی او دا د ټینشن د ختمولو دپاره دی صرف نمونه بدلیږي نور کار ټول څه دی کار ټول یو دی او هغه شراب څکې دي عام دي نن سبا شراب بلکه د افسوس خبره دا ده چې د مسلمانانو په ملکونو کې عام شوي بعض مسلمانان ملکونه دې درجې ته رسېدلي دي چې جومات دی او د جومات په خوا کې کلب دی پای کې شراب څکې کیږي تبعي وشوه د امت ځوانانو د دې شرابو او د دې نشو د لاسه نبي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي ويظهر الزنا او په روایت کې راځي ويكثر الزنا او زنا به څه شي عامه به شي دا دواړه خبرې شراب عام شي زنا به عامه شي دا هغه نښه ده چې ښکاره شوې ده په نن سبا زمانه کې وګورئ نو صحیح ده چې بعض علاقې بعض ملکونه کیدی شي چې الله ساتلی د دینا او یا کیدی شي چې نسبتا پکې دا مسلې کمی خو عامه ده بیماري ده شراب سکل او د زنا عام کېده او ما بار بار دا خبره تاسو ته بیان کړې ده چې دشمن يهود و نصارى هغه موږ په دې طریقې سره نشي ختمولی چې زموږ سره مخامخ جنگ وکړي مخامخ جنگ کې هغوی زموږ نه کمزوري دي که یو سړی په عقیده باندې جنګیږي په ایمان سره جنګیږي د هغه جذبه یو شان او یو سړی د هغوی په شان وي نو هغه به څه جذبه ساتي نو هغوی بیا دویم پلان دا جوړ کړو چې موږ خو مسلمانان په جنګونو کې نشو ختمولی خو د مسلمانانو د ختمولو طریقه به دی چراشی په دوی کې دوه خبرې عامې کی د پخپل ختمې کی یو په دوی کې نشی تماشی عامې کی او دویم په دوی کې زنا عامې کی ځکه ګوره اوس د نشی زب تاسو لیدلی په لارو کوسو کې ناسي په دې دیرو کې ناسي راځم شي وی ټول د نشی خبر دی د دین چې د امت سره سکیږي سنکی هغه د خپل کور نه نه بلکې د ځان نم نه دی خبر د هغه مقصد صرف دا دی چې هغه ته د چرس یو سیګرټ میلاو شي هغه ته د شرابو یو ګیلاس میلاو شي هغه ته هیروین میلاو شي هغه ته اپین میلاو شي هغه ته د نشې د سامان میلاو شي د هغه وی زما د امت سره څه کار دی او زما د مسلمانانو سره څه کار دی او زما د مسجد اقصی سره څه کار دی او زما د حرمینو سره څه کار دی زما کار دی صرف د دې سره دی چې مال دا نشه راوړي دا ځوان څه شو ختم شو تباه شو دویم چې کله یو ځوان په خواهشاتو کې پریوتو د عورت په خواهشاتو کې چې زما یا جنۍ په کار دی ولیاذ بالله یا الک په کار دی نو د دنه یو زناور یو سرویتی جوړ شي ته دا سوچ مکو چې دی به د امت لپاره څه سوچ کوي
ځکه چې دغه سحر ماخام مقصد په موبایل کې فحش تصویران کته د پردو جنکو سره رابطې کول غلط ویډیوګانې کته زیناګانې کول د لکانو سره یاري کول د جنکو سره یاري کول دغه د سحر نه ماخام پورې مقصد ټول دقه دی. په دې کې دشمن په موږ کامیاب شو. دشمن چې په موږ زورور شوی دی کنه په دې کې زورور شوی دی چې دې امت کې دوه خبرې راننوېستې کمې کمې نشې او زینه. او ځکه صلاح الدین الایوبی رحمه الله به دا خبره کوله. صلاح الدین ایوبی پېژنې کې خپل مشرانو د تاریخ زده کې. صلاح الدین الایوبی رحمه الله به دا خبره کوله وی په کومه توره باندې چې د پردو زنانو سورې ولګي نو بې ده امید مه کوه چې دا توره به د الله په لار کې استعمالېږي. نو زمونږ په تورو باندې ځوانان ته وګوره هغه د پردو زنانو سره رابطې د هلکانو سره غلطې رابطې نشې تمشې د قیامت په علامتو کې علامه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړي وتکثر النساء او سړی به ډېر شي ښځې به ډېرې شي ويقل الرجال او سليبا كم شدا وبخبل زي دي تفصيل كوما شي دي بس وجي حتى يكون لخمسين امرأة القيم الواحد فنزوس خزي بي او مشر بي يو سلي بي ننسى بوغورا فهر كور كي زنانة ديري دي كي سلي ديري دي زنانة ديري دي بي زنانة ديري دي يو وجه دغدا چې اسړي اسیم کم دي او به چې د سړي ډیر ودونه نه کوي او به چې په دې سړو باندې حادثات راځي مزدوریانی کوي کله اکسیډن وشي کله یوځي کې مړ شي کله سړي جهادونو لځي سړي په غټو کارونو کې لګیږي نو اسیم سړي کم دي او به چې په دې مسلو کې کم شي نو ښځې به ښه ډیرې شي تر دې چې یو وخت به راشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کور کې به پنځوس زنانې او څو سړي به یو سړی به وي. نن سبا د پنځوس کې تاسو ډېر ښکاري خو ده دا ګورې پنځلس شل خو موږ پخپله لیدلي چې بهی کور کې څو زنانې دي شل زنانې دي پنځلس زنانې یو سړی به کې سړی به کې یو دی. ښه دې بل حدیث ته غوږ کېدی عبدالله بن مسعود رضی الله عنه حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وایي بین یدی ساعه د قیامت نه مخکې به دا علامت تاسو لازم وینئ يظهر الربا والزنا والخمر. امام طبراني رحمه الله ده روايه روايه زنا بعامش او سود بعامش او شراب بعامش ده زنا او ده شراب وتفصيل خوش هذا زنا قرا يوازي ده زنا نده ده عورت عليك وجنيبه وزيكي وزنا بك زنا ده استرقو زنا زنا ده لسنو زنا ده زنا ده خبو زنا ده دا ټول زینا ده. او نن سبا پوخا به چې د چا سره د پردۍ جنۍ تصویرونه هغه به پټ ساتلی او په بټوه کې او په یو ګوټ کې او بل ګوټ کې او چا ته به خوی نه شو. اوس د انټرنیټ او د موبایل دومره تا ته د فحاشي اسانه کړې ده چې یو بټنو ته په هر سره شي د زینا هغه لارې کول او شوي دي او ځکه زینا عامه شوې ده والعیاذ بالله. دغه سره درېمه خبره په دې حدیث کې ذکر کړی چې سود به څه شي سود به عام شي. دا زموږ د زمانې ته وګوره سود عام شوی دی بلکې ښه باقاعده کمپنیانې جوړې شوې دي او هغوی تعلیمات ورکوي بینکونه جوړې شوي دي تجارت دپاره مارکیټونه جوړ شوي دي چې سودي تجارت به څنګه کې دا زه د کافرانو په ملکونو کې نه یم په کومو ملکونو کې د مسلمانانو په ملکونو کې سود دومره عام شوی دی. حالانکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې د سود ډېرې درجې دي او د ټولو نه کمه درجه دا ده لکه یو سړی چې د خپلې مور سره زینا کوي والعیاذ بالله. او په دې سود کې څومره خلک پراته دي زموږ ملک ته وګوره زموږ دې پښتنو ته وګوره په دوی کې سود عام شوی نوم ولا بدلی او کار څه دی مکه سود دی کور ته په دروازې نه راننوځي په کړکۍ ورته راننوځي. موږ ته اکثر ټلیفون نه راځي تپوس کوي نه نه جی موږ خو پکې دا وکړو موږ خو پکې دا وکړو اسې هغه نوم ولا بدلی. لکه نن سبا داسې چلو کې چې یو سړی راشي دکان ته سامان اخلي
اوس ګورو سعودي معاملات او طریقو له څنګه بدلی را بشي د سړې د دسر په جیب کې یو روپۍ نشته د څوک چې سامان لرګ په جیب کې یو روپۍ نشته ها الته به ډبه پروتي پاګې باندې به انچه ټوله پرتی ځکه چې چا غستې نه ده په دغه ځی پروت دی نه دی به وي اوس د دې ضرورت څوته دی موږ به وایي چې لس زر ریالو ته یې ضرورت دی یا لس زر روپو ته یې ضرورت دی دی به راشي دوکان ته دا ډبې چې په څو دی هغه وتی دا په لس زره دی څو دی په لس زره ښه صحیح شو دا په لس زره زما شو عجیبه دا ده چې دې په لس زره روپۍ باندې ډبې الي او په جیب کې روپۍ یو هم نشته دا ډبې وي زما شو صحیح شو خدا ډبې ګوره خو زینه په دې د دوړم په دې پرته لري چې هر سړی الي او په هغه ځي پروت دی نه بیا ته دکاندار وي په میرا خرڅې نه وي په څو به ولي په اته زره به والي په څو په اته زره باندې ډبې خرشو د زینه خوځېدلی نه دی په هغه ځي پروت دی د واغستو هغه واغستو خبره ختمه شو دکاندار اته زره روپۍ راواغستې سړي له ورکړې دغه سره روپۍ سي نشته هغه دا ډبې په نسیا واغستو په څه واغستو په نسیا خو بیا دکاندار د دنه په نغدو واغستو مال یې راکړه په اته زره یا مال یې راکړه په لس زره او هغه ورته ریټ دولس زره ویلې هلته یې د لس زره روپو ته ضرورت دی نو ریټ دی دولس زره د خرڅ کو په دې دکاندار باندې واپس په لس زره لس زره روپۍ دې ته میلاو شو که میلاو نه شو واپس به دې دکاندار له څو ورکوي دولس زره دوه زره روپۍ به کې څه شوې زیاتې شوې دې ته سود وایي خو ګوره دا د ډبې په کې هسې یو لوبه جوړه کړه د ډبې په کې د دې دپاره کېښودو چې صرف لکه سبحان الله لکه څنګه چې امام ایوب السختیانی رحمه الله دا خبره کړې ده وایي دا بس الله له داسې دوکې ورکوي لکه ماشوم له چې دوکې ورکوي اوس ته په دې باندې څوک دوکه کې ظالم الله له دوکې ورکوي ولې الله نه پوهېږي نه دې به پکې دا ډبې واړی رواړی څوک پکې ګاډې واړی رواړی لکه څنګه دا ګاډې زما په کار دی په دیر زریاله زما په کار دی نو دا بل به څه وکړي اوس که زه د هغه نه دیر زریاله علم چې مال دیر زریاله دیر زر روپۍ راکړه واپس به تاله څلوېښت زره درکوم خو ټوله دنیا ورته وایي چې دا څه دی سود دی نو دې به څه ووایي وایي دا ګاډه به زه والمه ویلې کړه ټول د سید په دیر زره زما شو په څلوېښت زره په تا خرڅ کو دا والا پیسې ګاډې نه دا غنوم تر وړې دلې نه دا ګاډې ته ضرورت شتي نه دا د کاروبار دی صرف په کې منس کې ګاډې باندې شو نور په حقیقت کې د دل دیر زره له ورکړو واپس بوله شو ورکې څلوېښت زره ورکې او وخت زمونږه اخري او سومنټ دی یعنی ماته اوس ته په دی باندې او زما یو بیان دی هغه واورې د سود په باره کې ما تفصیلي یو بیان دوه کړي دي پای کې د سودي معاملات چې نن سبا کوم طریقې روانې دي او خلکو له نمونه بدل کړي دي هغه ما ټول ذکر کړي خو دا مقام دی دغې نه دی خو دلته مقصد صرف تاسو ته خبر رسولو چې قیامت ته به نږدې سود څه شي هغه به عام شي دا بس دومره قمقلان دي او سادهګان دي یو کس ما ته ټلیفون وکړو د بهر ملکونو نه یو معاملې ذکر کړی چې داسې معاملې کول غواړي نو شریعت دې باره کې سوی میده خو سود دی نو زه خو غریب یم زه څه یم غریب یم ها مطلب یې که سود په مالدارو حرام دی او د غریب دپاره حلال د ایمان خو هم اله پته لګي چې ستا یو حرام ته ضرورت راځي او ته یې کولی نه شي لکه داسې به ووایو یو هلک ته زینایي وکړه هلک ته وعده لا نه دی کړی اوسې چلې وکړو زینه وکړه تا راونیو چې لکه ولې دې زینه وکړه هغه زما واده نشته مونږ خو دې زینه په دې کې وځي زمونږ واده نشته کله دا زینه صرف په هغه حرامه ده چې واده کړی د امتحان خو دا دی اصل چې ستا واده نه یو ته د زینه نه ځان لري ساتي حرام حرام دي که ته غریب یې او که ته مالدار یې او که داسې د غریب دپاره حرامې لارې کوله وشي نو بیا څه فایده شوه د دې بیا به دا غریب هم مالدار شي بیا به اله په ده باندې هغه حرام حرام کیږي او حلال به حلال وي نور چې غریب وي نو د ده دپاره حرام هم حلال وي زه چې د بینک نه کور لمه او زه د بینک نه دا شی لم په سود دا خو سود دي نو چې زه غریب یم څه وکړم اوس
چې غریب وي د غریب لپاره سود حلال دي والعياذ بالله. سود ډېره بدترین ګناه ده ځان ته لرې ساتي. ولې الله په قرآن کې دا خبره کړې ده فأذنوا بحرب من الله ورسوله. الله وي څوک چې سود خوري کنه او د سود نه نقل لري نو زما د طرف نه اعلان جنگ دی د دې سړي سره به زه جنگ کوم او پیغمبر به ورسره جنگ کوي. خو چې یو سړی جنگ کوي او جنگ هم د الله سره روان دی او د الله د پیغمبر سره روان دی دا سړی به د کوم ځای نه کامیاب شي او دی به کامیابي به کوم ځای کې ومومي. ځان لرې ساتئ د هر قسمه سودي معاملې نه او د هغه خلکو نه ځان لرې ساتئ چې د هغوی مال حرامي او سودي مال. کله که موت د هغوی نه بایکاټ وکړو نو هغوی ته به احساس وشي چې یاره دا خلک مونږ پرېږدي د خپلې ګناه نه به واپس نو موته ورسره مکه شان لګیاوي څنګه چې مونږ د بل یو مسلمان سره لګیاوي نو بس هغه هم خوشحاله دی. وایي که زه سود کوم خو څوک پرې خفه نه دي دا ټول پرې راضي دي. که موته ځان د هغه نه خفه کړو او بایکاټ وکړو هغه ته به احساس وشي چې یاره دا خو نن دوه پرېښودم سبا به مې درې پرېږدي بله زه به مې دا ټول کینې پرېږدي هغه هم خادي به راسره خلک پرېږدي. د الله دپاره غیرت راولي په خپلو زړونو کې. نو کمې علامې شي به چې حسین درې سود به عام شي زینا به عام شي او شراب سکل به عام شي. په دې باندې به اکتفا وکړو په دې باندې به دا خپل درس ودرو. باقي چې کوم علامات دي انشاءالله هغه به په روان درس کې ذکر کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ د هرې فتنې نه په امن او امان کې ساتي. الله سبحانه وتعالی دې موږ د زنا نه د سود نه د نشو تماشو نه دې الله موږ لرې ساتي. او الله سبحانه وتعالی دې د مسلمانانو په ټولو مړو باندې خپل خاص رحم وکړي او خصوصا زمونږ کشر ورور عبدالله باندې د الله خپل رحم وکړي. والله سبحانه وتعالى إذا قدر قبرنا جنة باغيشة جورك. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.